قسمت می په حلال کې روان کړی مولا حرام فحش نه می امان کړی مولا الله یا الله الله یا الله الله یا الله الله یا الله ای رب استا پلار کې سرو نک دوپ دار کې سرو نک دوپ دار کې الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم باب موعظة المحدث عند القبر وقعود اصحابه حوله امام بخاري رحمة الله عليه په کتاب الجنائز کې دری اتیاوم ترجمة الباب قائمه په دې خبره باندې چې واعظ د محدث یو خبرې کوونکی عند القبر د قبر په خوا کې وقعود اصحابه حوله او د ملګرو د غنا ګر چاپیر کې ناستلو مسله باب موعظة المحدث موعظة مصدر میمی دی په معنا د واعظ سره واعظ ویل کیږي نصیحت ته چې چاته په هدیره کې د قبر په خوا کې خلکو ته نصیحت وکړي او بشیر او نذیر په حیث باندې د داعی هغه مسؤلیت ادا کړي او دغرنګې وقعود دا هم عتب دی په باب باندې یعنی و باب قعود اصحابه او د دغې خبرې کوونکي ملګري هغه کینی حوله د دنه ګل چاپیر دغه محدث نه مراد هغه واعظ کوونکی دی چې ملګري کینی د هغه نه ګل چاپیر حوله معنی دغه که ملګري چې سره دي هغه د دنه ګل چاپیر د واعظ د نصیحت د اورېدو دپاره کینی او په هغه ځای کې طبعاً واعظ تذکیر بالموت او احوال الاخره هغې کې ذکر کیږي نو دې ته واعظ ویلی کیږي یعنی خلاصه دا چې په مقبره کې د مړي د ښخېدو نه وروسته واعظ مسله څنګه ده فرمایي امام بخاري په دې باب کې شاهد راوړي د آیات کریمه یوم یخرجون من الاجداث اجداث دا قبرونو ته ویل کیږي جدس هغه زاړه قبر ته وایي بصیرت معنی اسیرت چې راوسپړل شي بعثرت حوزي مانا دا دی چې ای جعلت اسفله اعلا هغه لاندې خټې مې بره راویستې او لاندې مې پاک ایفاظ یوفیدون ایفاظ ویل کی اسراعت جلتید وقرا الاعمش د عمش روایت دی الی نسوبین یعنی الی شیء منسوب یوه نخه به هغې ودروله یستبقون الیه چې هغې ته به بیا منډې والې والنصب نصب چې دی دا واحد دی او دارنگی کل کل نصب مصدرم رازی یوم یخرجون من القبور ینسلون یخرجون و به قال حدثنا عثمان قال حدثني جرير عن منصور عن سعيد بن عبيدة عن ابي عبد الرحمن عن علي رضي الله عنه قال كنا في جنازة في بقيع الغرقد فآتانا النبي صلى الله عليه وسلم فقعد وقعدنا حوله ومعه مخصرة فنكس فجعل ينكت بمخصرته ثم قال ما منكم من أحد ما من نفس منفوسة إلا كتب مكانها من الجنة والنار وإلا قد كتب شقية أو سعيدة فقال رجل يا رسول الله أفلا نتكل على كتابنا وندع العمل فمن كان منا من أهل السعادة فسيسير إلى عمل أهل السعادة وأما من كان منا من أهل الشقاوة فسيسير إلى عمل أهل الشقاوة قال أما أهل السعادة فييسرون لعمل السعادة وأما أهل الشقاوة فييسرون لعمل الشقاوة ثم قرأ فأما من أعطى واتقى إمام بخاري رحمة الله عليه في باب كي حديث ذكر كي
خپل سند متصل سره د عثمان ابن محمد ابن ابي شيبه الكوفي نه چې دا امام بخاري استاد دی حافظ وای احد الحفاظ الكبار د اوچتو حفاظ د حدیث نه دی او وثقه يحيى بن معين وغيره اغي د توثيق کړی دی يحيى بن معين او نور محدثين او حدثني جرير دا استاد په دې حدیث کې جرير ابن عبد الله الحميد دی دا استاد منصور ابن معتمر دی او هغه د سعد ابن عبیده نه روایت کیه د ابي عبد الرحمن عبد الله ابن حبيب السلمي نه روایت کی دا علي رضي الله تعالى عنه روایت دی علي رضي الله تعالى عنه فرمای كنا في جنازه في بقيع الغرقد من په یو جنازه کې او چې هغه جنازه په بقيع کې او بقيع الغرقد غرقد هغه غټه ونه و د غز دال زرغونه و دغه علاقه په هغې ونه باندې یادېدله بقيع الغرقد بقيع به هغه ډاک ته ویلې کېږي میدان نو بیا وروسته د دغې مقبرې نوم شو مقبره د بقيع چې مسجد نبوي چپ طرف ته هغه واقع ده د قبلې نه چپ طرف ته فاتانا النبي صلى الله عليه وسلم نو موږ ته جنازه وه په بقيع کې هغه مخخوله نو نبي عليه الصلاة والسلام راغی فقعدا وقعدنا حوله وغم كيناس ومنهم قل شافير كيناس دا ترجمة الباب دا پارا شاهد شو او رست وعظم رازي ومعه مخصرا ودا غصرا دا سيو امساوا شاغي تبه تكي والا مخصرا غي تواي چي تخر كوده كي نبي صلى الله عليه وسلم عادت دو زان سر بي وامسا گرزا والا تقرير دا پارا شبا ودريدون آغا بي زان سر نيوالا نو فنکس رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سر داسې ښکته کړه ځمکې ته د ځمکې ته کته کېدلو هدف یې څه و د مړې مسله وه نو مهموم او مغموم داسې کېناسته یعنې لکه سړی چې اوس شي کې فکر کوي او غمزه دوي نو فجعله ینکتو شروع شو چې په دې امسه باندې ځمکه داسې ګروله ینکتو په امسه باندې دا ځمه داسې کې سړی وایي او سولی یې دې ته نه کتو وجعل ينكت بمخصرته نشرو شجد امسيد سي بريزما كباني وهلاو سولول ثم قال بيو فرما ما منكم من احد نشتي وكذا تاسنا يعني ما من نفس منفوسه نشتي نفس د سوالم الا كتب مگر لكل شوي د مكان وهذا اغزم مكان وهو مفعول نائب فاعل نشي یعنی كتب الله مكان تلك النفس المخلوق الله دغه نفس یو چې پیدا کړی دی زی هغه دپاره لیکلی دی من الجنت د جنت نه والنار د اور نه دا من الجنت کې به من بیانیه شي روایت د سفیان کې دام شته وقد کتب مقد من الجنت ومقد من النار هغې کې داسې راغلي یو نفس منفوسه نشته مګر د هغې زی په جنت او د هغه زی په دوزخ کې شته او په دې کې یو حدیث هم شته دی مؤلف راوړی دی د هریو د پاره مقاد شته په جنت او دوزخ کې و الا قد کتب الشقی و سعید دلته دا و حالیه او دارنګ لیکل شوی دا په ازل کې یا به شقی یا به سعید وي دا هم خلاص شوی ده فقال رجل یو سړی ویله بعضې نسخو کې راځي وروسته مصنف تفسیر کې ذکر کړی دی چې علی بن ابی طالب رضی الله عنه ویله یا رسول الله اذا الله رسولا فلا نتکل على کتابنا کتسینو به به مونږ اعتماد وکړو په لیک د الله چې الله څه لیکي دی هغه خواسم کیږي چې الله څه لیکي دی ته ځان پرې افلا کې دا حمزه چې ده په محذوب داخله ده یعنی فیضا کان کذلک لا نتکل على کتابنا کله چې هر څه لیکل شي دی خو بس خلاص کتاب باندې به اتکا وکړو وندع العمل او عمل به پرېږدو فمن كان منا من اهل السعاده فسيسير الى عمل اهل السعاده نسوچ مونږ کې نیک بخت او غبزي د خپل تقدیر او د خپل فیصلې په اساس باندې چې د باندې کومه فیصله آسماني شوی ده الله د خوانه عمل د اهل سعادت بقي قهرن او جبران و اما من كان منا من اهل الشقاوه او چې مونږ کې کوم یو کس د بدبخت او د کافرانو نو جهنم والاو نو ناغبم داسی فسیسیرو الى عمل اهل الشقاوة اغبم دا عمل دا اهل الشقاوة طرف تزیب است مجبور بای عمل دا ضرورت قال علیه الصلاة والسلام نبی صلی اللہ علیه وسلم فرمائل ندا سے ندا
اما اهل السعادت فیسرون لعمل اهل السعادت کم چې سعادت والا دی غي د سعادت والا عمل تا برابری بخبره پسنګ یسره لیسرا چې کم راځي پای کستا سود دخل سے ضرورت نشته هغه خپل الله تعالی عمل ته برابری و اما اهل الشقاوت فیسرون لعمل اهل الشقاوت دار شقاوت والا غي بخبل شقاوت طرف تزیم نو حاصل د سوال دا او چې موږ مشقت د عمل پرینو ځکه موږ به ضرور د فیصلې په اساس باندې هغه طرف ته ځو چې الله کومه فیصله کړې ده نو په عمل کې سعی کې څه خیر نشته دی په کې نو جواب دا شه چې نه مشقت پکار دی هر یو چې په کوم طرف باندې الله فیصله کړې ده هغه طرف ته الله اسانوي نو هر یو چې دی میسر لما امر الله بھی اللہ جد کم فیصلہ کرے گا طرف تا اسباب برابر ہے جواب غلط سے عجیبا رسول اللہ سلم ورک دئی منع کر دین چ اعتماد کی عمل پری دیم بلکہ عمر و قدوی تچ التزام دما یجب علی العبد من العبودیہ تب خپل بندگی کے تو بندگی لے پیدائی یعنی من انسانان بندگان یو بندگی بکو اللہ امر بمنو نور تصرف چ دے غد اللہ لاس کلے ذکر زمون بندگی دے دیر پار دے چ منگے دیر پار پیدا یو کر وما خلقت الجن والانس الا ليعبد نو عبادت تا بان دے دیر اللہ و امر ب منی دنا وہی ب منی باقی جس کی اگے طرف تا اللہ تا برابر چ کم طرف تا اللہ پہ سلا کرے دا کل میسر لما خلق ہر یو تا اللہ لا را سنا کرے دا طرف چ دا غیر پیدا دے دک شقاوت والا ونے شقاوت طرف تجی گل سعادت والا ونے سعادت خدا بخپل عمل او جهد او کوشش د خپل انساني وس کوي ثم قرا عليه الصلاه والسلام به نبي عليه الصلاه والسلام د آیات مبارک ول صف اما من اتوا وتقى وصدق بالحسن فسنيسر لليسرى واما من بخل واستغنى وكذب بالحسن فسنيسر للعسرى چاچ ورکړه وکړه اما من اتوا وتقى وزان بچکد شرکنا اتا کی اخلاص او کو عمل او کو ورکړه د خپل اخلاص او د خپل استطاعت مطابق وکړه یا تاکي منل توحید وصدق بالحسنى توحید تصدیق وکړه کلمه د توحید او منلا وفصل یسر لليسرى روانه ومنګه پاغه لار باندې چې تاسو ان شوي د جنت و اما من بخل واستغنا چې اچي د ورکړنه بخل وکړه یعنی خپل اخلاص یې ونه خوده او دارنګي استغنا وکړه د دین نام اللہ فسن یسر للعسرا او د سختی او د تنگی طرف ته زی دغه لار به وتا الله برابر کی اعطا معنا اعطا طاعت طاعت الله ته تسلیم شو تابعداری وکړه او اتقى المعصیه معصیت نه ځان وساته او صدق بالکلمه الحسنى نو بس فسن یسر للعسرا الله مونږ بده ته اغلا را آسان کوچاغه ده آسان والی در حل لار چې جنت ته ویاش مقابل کی واما من بخلا اللہ جو تسا امر کرے دے آگے ونا مانا دا با دی مانا مانی بخیل شو وستغنا و دا آگے بے پروائی و کرپ شہوات دنیا باندی دا نعیم دا آخرتنا اللہ وی فسن یسرو للعسر فسن یسرو للخلت الموجبتی للعسر والشدتی کدخول النار من بے آگا طرف تروان کچی آگا دا سختی و دا مشکلات و طرف دے چی آگا وور دیم دا حدیث دلیل دا اہل سنت والجماعت دا پارا پا دی خبر رکی چھے سعادت و شقاوت دا عبداللہ پا تقدیر مطلق سابقہ سر دی او دارنگی استدلال پا دی کرے دی چھے آغا سو چھے اللہ دا سعادت طرف تا پیدا کرے آغا تا دا نیک و عمال و توفیق ورک چھے دا بدبختی طرف دی نو آغا تا آغا دا بدبختی لارا سانا چھے دا نیک عمال توفیق و سر نئی زکا عمال چھے دی دا عالمی دی بظاہر دی انسان باندے دیو جنا پا دنیا کے بظاہر باندھ حکم و فیصلہ کی باطن دار چاپٹ دے اللہ تمعلوم دے علماء ان اللہ امرنا بالعمل فوجب علینا الامتثال وغیب عنا المقادیر لقیام الحجہ اللہ منگ تمر دا عمل کرے منگ با عمل کو تقدیر دا منگ نپٹ دے دا پار دے جی تقدیر کارا بے خبر جوڑا ہو بے بار چا خپل معال و انجام دی دو تقدیر پڑھ دے دے پارا چ اللہ قیام دے حجت کی ونسب الاعمال علامتنا لا ما سبق في مشيتي اعمال بدی بانی دلیل شو چی
دا علامه ده هغه چې الله تقدیر کې سلی کې لیدي نو فمن عدل عنه ضل د دې خبره نه که څوک واوخت دا گمراه دی ولې لأن القدر من اسرار تقدیر د الله د اسرار نه دی په دې باندې الله هیڅوک نه دی خبر کړی تر څو چې انسان جنت ته لاړ شي بس په دې به پوه شي او دارنګې جهنم دا دواړه اوس پټ دي په تبع عمل کې الله تعالی عقل لرکړی کتابونه رسولان را لېږلي دي تا ته د جنت او د جهنم وضاحت کړی دی د ښه عمل او د بد عمل وضاحت یې کړی دی قد افلح من تزکا و ذکر اسم ربی فصلى قرآن کریم دا رهنما راغلی دی تا ته نور ته مکلف یې چې د خپل عقل په اساس باندې لاړ شي او باقی تقدیر هیچ چاته نه دی معلوم باب ما جاء فی قاتل النفس ضرورت یوم ترجمه الباب امام بخاری قائمه په دې باندې چې سړی ځان مړ کی په خپل دا څه حکم دی وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زرين قال حدثنا خالد عن أبي قلابة عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حلف بملة غير الإسلام كاذبا متعمدا فهو كما قال ومن قتل نفسه بحديدة عذب به في نار جهنم امام بخاري مسدد بن مسرهد فسند سند احاديث بيانيد چې دا هغه استاد دی یزید ابن زریع هغه روایت کوي د خالد نه خالد دلته خالد حزا دی دا هغه استاد دی ابی قلابه ابی قلابه نوم دی عبدالله ابن زید هغه روایت د ثابت ابن ضحاک الانصاری نه کوي ثابت ابن ضحاک انصاری رضی الله عنه وایي د نبی صلی الله علیه وسلم روایت کې چې هغه فرمایل من حلف بملت چا چې قسم وخوړ په یو دین باندې غیر الاسلامی چې غیر د اسلام نه بل دین ته ځان منسوب کړي که يهوديت یا نصرانيت په دې حال کې چې کاذب بندا دروغجن دي یعنی اس دغه ملت کې نه دی خو د دروغ نه دی اول چې زه يهودي مې یا نصراني مې یعنی دا په محلوب علیه کې دروغجن خو حال کونی متعمدا په قصر دا خبره وکړه خو په دوی په دې جدا نه يهودي دي نه نصراني دي قصر دی باندې قسم بخور پیغمبر اسلام وی فهو کما قال بس دا د سیدی چ سنگ ویل یعنی دا دغه نسبت کې په د باندې حکم د دی کی یعنی معنا دا چې وظاهر الحكم علی بالکفر اذا قال هذا القول په د باندې حکم د کفر کې کله چې دا خبره وکړي چې دا مسلمان او دا وجزه يهودي مې از نصرانی مې یا زما دي قسم چې زبه يهودي مې کدا کار به مې کړی او دا کار کړی نو دا يهودي شه یا و زبه نصرانی مې کدا کار مې کړی کلچی ته دا کار کړی واقعیت سره دا و یهودی ګرځيږي اسلام نو وزي په دې خبره دې کې احتیاط پکار دی خلک باز وای وای زبا کافر مکه دا کار به میکړي نو که چیته دا کار کړی دروغجن دا په دې کې نه دارشته کافر شو دا به تجدید دی ایمان کې دا غرنګ کې يهودیت ته ځان نسبت تو کې یا نصرانیت دا یو مسله شو حدیث کې چې باب سره تعلق نه لري والبلا مساله چې باب سره تعلق لري غدا ده ومن قتل نفسه بحديده چا چې ځان ملک په یو وسپنه یعنی په ځان په وسله باندې ځان ملک تور باندې یا په چاړه باندې یا په توپانچا ټوپک باندې د ټول باندې استعمال د حديده کی عذب فی النار د تبور کی عذاب ور کول کی کتاب الایمان کې دا روایت راغله پای کې دا ومن قتل نفسه بشیء بیا کې عموم دی هر شی باندې چې ځان ملک زنده ی ځان ته واچوله ځان یې پانسی که یا یې په کومه اوسپنه ځان مړ که تیره اوسپنه یو که هغه سړه اوسپنه نو عذب به په دغه عذاب باندې به دا عذابیږي فی نار جهنم په اور د جهنم کې ځکه جزا من جنس العمل او دې حدیث نه دا معلومه شوه چې جنایت الانسان علی نفسی که جنایت یې علی غیری فی الاسم یو سړی خپل ځان سره جنایت په ځان باندې وکړه جنایت دا چې یعنی ځان مړ کو یا ځان زخمی کو یا کمندام د ځان نه پرې کو په زور دا د سیل کې جنایت علا غیر هیڅ چې کی ګناهګار دی ولی ځکه دا نفس د انسان د عدد ملک نه دی مطلق بلکې دا د الله ملک دی ځکه الله پیدا کړی دی نو د الله د خوانه بدی کې غلط تصرف اجازه نشته بلکې هغه تصرف بکې چې کوم الله اجازه ورکړی رام په زور ځان زخمی کول په زور د کمندام ختمول کله انسان وکړه مثلا ځان نه لاس پرې کړی یا خپې پرې کړی یا سترګې وستې یا غوږ په خپل دا کار وکړ نو دا مکمل ګناهګار دی د باندې الله تعالی دله سزا ورکړي ځکه بدن د الله چې د الله پیدا کړی دا بدن د ملک نه دی اوس دا خبره چې د سړی چې ځان مړ کړي د باندې مونږ کې کنه جنازه
د امام ابو یوسف قول دالی چې د باندې جنازه نه کیږي، او جمهور علما وایي چې جنازه به کوي. ابو یوسف رحمت الله وایي لا یصلى على قاتل نفسی، په قاتل د نفس باندې مونږ نه کیږي. او دارنګه دې کې نور اقوال علما او ذکر کړی دي، او راجح دا دی چې د باندې مونږ کیږي جنازه. وقال حجاج بن منهل حدثنا جرير بن حازم عن الحسن قال حدثنا جندب بن جنادة رضي الله عنه في هذا المسجد فما نسينا وما نخاف أن يكذب جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان برجل جراح فقتل نفسه فقال الله بدرني عبدي بنفسي حرمت عليه الجنة. إمام بخاري أستاذي حديث حجاج بن منهل الأنماتي السلمي البصري دي. او دا روایت امام بخاری به موصول ذکر کړی دی. او قال حجاج بن منهل په بیان د ذکر د بنی اسرائیل کې آل تر روایت داسې دی، حدثنا محمد قال حدثنا حجاج بن منهل، دلته په قول سره غسته دی. د روایت کې د امام بخاری استاد اصل کې محمد دی، او دلته د حجاج بن منهل نام معلق راوړی دی. د دې استاد چې دغه محمد ابن معمر دی. حافظ ابن حجر وجل دي روایت کی خبر حدثنا نه دی ویلا اخبرنا نه دی وقال حجاج بن منهل، اشاره کی هغه روایت ته چې د موصول په روسته ذکر کړی دی د محمد ابن عمر په سند سره. بعضو محمد زهلی دی، هغه استاد په دې کې جرير بن حازم الازدی البصری دی. هغه د حسن بصری روایت کی هغه وای حسن بصری رحمت الله وای مونته جندب ابن عبد الله ابن سفیان البجلی د روایت کړی دی. جندب ابن عبد الله ابن سفیان البجلی رضی الله عنه دته جندب ابن ابي جناده ویل کی ای کنیا ودا پلاری فی هاذا المسجد دی مسجد بصره کی مونږ ته خبر اغه و ما نسینا مونږ نه یره نه حسن بصری وای یعنی دا خبر را ته یاد ده و ما نخاف ان یکذب جندب او دې خبر ان څه خوف نشته چې جندب دی نبی علیہ الصلات والسلام باندې دروغ ویلی، اشاره دې ته ده چې صحابه خطول عدول دي، هغه دروغ نه محفوظ دي، خاصتاً په هغه مسائلو کې چې تعلق د دین سره لري په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې هغه هیڅکله دروغ نه وي. نو جندب ویله کان برجلین، یو سړی داسې و چې هغه باندې جراحون زخمونه و، نو د زخمونو تاب نه لره، نو قتل نفسه و استهزان مړ کړ. چېرته کومه غزوه کې دا زخمی شوی و، نو د زخمونو تاب او طاقت نه لره، فقال الله عز وجل ان الله فرمائل بدرني عبدي بنفسي، سما دي بنده پخپل نفس باندې ما تعجله وکړه، یعنی د دې انتظار یې ونه کړ چې زه روح را واخلم، بلکې استعجال یې وکړ، د دې اراده یې وکړه چې ځان پخپله مړ کړي. هغه اجل چې الله هغه له لیکلې و هغې ته انتظار ونه کړ، ولو که د هغه اجل به همدغه ځای پورې و، خو ده ته څه پته وه؟ نو ده بی صبری و کلی استیزان ملک زکا عجل خوچا تا نده معلوم. نو ده وجه نه چه ده ده تقدیر خلاف و کنه مستحق ده عذاب شو، محرم تعالی الجنه ما پا دبان جنت حرام بیده تحریم یو تا ابدی و یو تا موقت وی. که ده ده عمل حلال گنه نه، نو حلال چه حرام و گنی، تو سره حلال حرام و گنی یا حرام حلال و گنی، نو ده وقت ده کافر شو. نو بیده دلتا حرام وال ابدی ده، او کچی ته یو عمل یو سړی حلال و نه غنی، یو گناه کوي خو حلال نه غنی، نو بیا دا حرمت موقت ده، سبق پرش د الله خو خي بیا و تعافو کوي، یعنی د سابقین سره دا جنت د نشیتلې، بلکې یو سبق پرې به د عمل د دې گناه سزا اخلي او بیا بزی. ځکه د کبیرې گناهونو لپاره د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې هغه الله تعالی دائما په اور کې نه ساتي، بلکه هغې دپاره دا بشارت دی چې یو څه وخت به بیا وځي. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد عن الأعرج عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي يخنق نفسه يخنقها في النار والذي يطعنها في النار. دا روایت هم امام بخاری د ابو الیمان حکم بن نافع په سند سره نقل کړي. دا هغه استاد شعیب بن ابي حمزه دی، هغه د ابو الزناد عبدالله بن زکوان نه روایت کړي، هغه د اعرج عبدالرحمن بن هرمز نه، د ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت دی، عبدالرحمن بن سخر الدوسی وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الذي یخنق نفسه، هغه کس چې ځان پانسی کی، یخنقها فی النار، نو بس اور کې به هم دا عمل کوي، ځان به پانسی کوي،
دغه جزا ده والذي يتعنوها غسو چیزان پنی زبان دی وینو یتعنوها فی النار پور کی بموی دغه سزا ده باب ما یکره من الصلاة على المنافقین والاستغفار للمشرکین باب دے پو بیان دے دی کی جی شریعت کے ممنوع دے بند گر زول شوئے دے مکرو مانا بد گرن شوئے دے یعنی بند دے حرام دے منت و منافقانو دارنگی بخشش غخت المشرکانو دے دی ترجمت الباب روایت ابن عمر کرے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نام مؤلف دا کتاب الجنائز کے بیراوڑی ہے قصد عبداللہ ابن عبی ابن سلول کی وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه انه لما مات عبد الله بن ابي بن سلولة دعي له رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي عليه فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وثبت اليه فقلت يا رسول الله أتصلي على ابن أبي وقد قال يوم كذا وكذا أعدد عليه قوله فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال أخر عني يا عمر فلما أكثرت عليه قال إني خيرت فاخترت لو أعلم أني إن زدت على 70 فغفر له لزدت عليها قال فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم انصرف فلم يمكث الا يسيرا حتى نزلت الايتان من براء ولا تصلي على احد منهم مات ابدا الى قولي وهم فاسقون قال فعجبت بعد من جرأتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ والله ورسوله اعلم يحيى بن بكير بسند سليمان البخاري ذا حديث نقل كي يحيى بن بكير اصل نوم دي يحيى بن عبد الله او ابن كنوم بكير دي خوب دي باني منصوب شوه اغار روایت كي دلیس ابن سعاد ناد اغا استاز دي پا حدیث كي عقيل عقيل ابن خالد الليلي اغا دي محمد ابن شعاب زهرين روایت كي عبيد الله ابن عبد الله نا شدا دا فقهاي سبعو دا مدنين دي اغا دا عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما روایت كي اغا دا عمر ابن خطاب رضي الله عنهما روایت كي روایت دا صحابي دا صحابينا اغا وي عمر سیبو فرمایا لما مات عبداللہ ابن ابی ابن سلولہ کلچ عبداللہ ابن ابی ابن سلول مردار شمرش منافق عبداللہ ابن ابی او ابن سلولہ دی سرا علیب باید ویلیش زکر دا صفت دا عبداللہ دے زکر سلولہ دا دو موروہ او اضافت کی دا مفتوح ویلے کی گی زکر غیر منصرفہ دا علمیت او تانیس پکی دے سلولہ بعض خلق ابی ابن سلولی وی نا عبد الله ابن ابي ابن سلول دا ابن سلول بمرفوع زکه چې دا صفت دی د عبد الله او سلول د مور دعي له رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم د ته دعوت شو د جنازې ته زوی په سراغ مخ کې تیر شو زوی ورته ویل چې تراشه زما د پلار جنازه وکم نو کله چې رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرېد وسبت له زور مخ کې شوما عمر سی وای مخکې روایت کې دا و چې دا ښخ شوی دی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده باندې هغه کمیس یې ورته ورکړ لاړې ورته کړې او بیا یې کېښوستو نو دا جنازې ته پرې ودرېد ځکه جنازه وایي شاید د ده نه شوې وه مخکې وه نو دا چې جنازې ته ودرېدو نو زه ور وړاندې شوم ما ورته ویل یا رسول الله تصلي علی ابن ابی ته د ابی په زوی منافق باندې جنازه کې وقت قال یوم کذا وکذا کذا وکذا په پلانی وخت کې دا ویلو پلانی وخت کې دا ویلو اعوذ بالله دا د بدیانې د منافقتونو مې ور باندې شمارل نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې د نبی رسول الله مؤمنانو په حق کې کوم سپکې خبرې کړې وي لیخرجن العز منها الاذل او دا رنګ نور سپکې خبر فتبسم رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی رسول الله سلام مسکیش مسکه شو د وجه د الحاح د عمرنا د سمره الحاح کې او وی ویل اخر عني يا عمر فريد عمر ما فلما اكثرت عليه صلى الله عليه وسلم كل شي مي رسول الله سماني خبر ور دي ري چې مکوا نو ماته ویل عمر اني خيرت ما ته اختيار را کړ شو په دې قول د الله کې چې استغفر له مولا تستغفر له ان تستغفر لهم 70 مره کته بخشش وته کیو کوونه کیو کته او تاویا کرتے بخششن کے فلن یغفر الله له نو مات اختیار دے فخترت ما دا غورا کچ زول استغفار و غورم
لو علم کس پدی پویدل انی ان زدت کچیت ز زیات کما دا استغفار پا او یا کرف تبانی او الله ته بخشش کئ نو لزدت علیها ما بدا او یا ون زیات ته بخشش وخته رحمت للعالمین. عمر و فصل علی نو د پوبای بانی منزک صلی الله علی رسول الله صلی الله علیه وسلم سو من صرفا بید مانزن او گرزید فلم یم کو سیلا سیرا لگون دی وخت ارشو ان هدایت نراغل ولا تصلی علی احد منهم ما تعبدا چرته منځو نه کې آئنده کې پا چا باندې چې دې منافقان نه مردار شي همیش آیات د سورې برات راغی. نو ځکه د جنازې مونځ کې دعا وا او استغفار او دعا او استغفار د مشرک او کافر په حق او د منافق په حق ممنوع دی. د آیاتونه رالو ته وهم فاسقون پورې عمر وایي وروسته مې وایي تعجب کو فعجبت بعد من جرأتي چې ما څومره جرأت وکړ د رسول الله صم په حق کې چې زه ورته دونه لګیا وم او ما او تیر چی میکو خو اللہ هو رسول و عالم بس اللہ و رسول خپوی. باب و ثنا این ناسی علی المیت مڑی باندی خسنا وایا چی کرا تا پوئی گی چی دا خسر یاو دا فیدہ کیا غطا. باب و ثنا این ناسی علی المیت سمانا مشروعیت و ثنا این ناسی علی المیت بلو صاف الحمیدتی والخصال الجمیل دا مڑی خواه صاف و خسلتو نزکر کوا چی را خسر یاو برو ساو چی مرش بیب سی غیبت مکوا پا بدوی ما یادوا چخه عمل ته معلوم نه غول ذکر کوا خدا ګر علی المیت دخا بخلاف الحی ذکر په ژوندۍ باندې داغه په مخ کې صفاتونه ویل دا به ناروا دي اگر کې به عجاب پیدا کی او مړی د پاره جایز دي چې هغه صفاتونه بیان کی داغه تعزیه کې داغه کورنۍ ته صفاتونه بیان کی جره الله به رحم کړي الله به ته بخشش وکړي ذکر داغه صفاتونه پاغي. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد العزيز بن سهيب قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول مروا بجنازة فأثنوا عليها خيرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت ثم مروا بأخرى فأثنوا عليها شرا فقال وجبت فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما وجبت قال هذا أثنيتم عليه خيرا فوجبت له الجنة وهذا أثنيتم عليه شرا فوجبت له النار انتم شهداء الله في الارض. امام بخاری دا روایت د ادم ابن ابي ياس په سند سره نقل کړي د شعبه ابن حجاج نه. هغه روایت د عبد العزيز ابن سهيم نه کوي. هغه ما د انس ابن مالک رضی الله عنه نه اوریدلی دي. دا د ثلاثيات د بخاری نه دي. ادم ابن ابي ياس شعبه او عبد العزيز د ده او د انس رضی الله عنه منځ کې درې صحابه شو او مروا بجنازه د خلکو یو جنازه تیر کړله د صحابه منځ کې دا جنازی والا دی پیجند نو چې کله جنازه تیر شو فاسنو علی خیران دی ویل رډر خسړیو او هغه د الفاظ استعمال کړي چې کان یحب الله ورسوله الله سره مین او د الله د رسول سره او عمل بتاعت الله د الله بندگی کول او هغه کی کوشش کو دا خبر یو ورپسې وکړي. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل واجبات بدد پار جنت واجب شو ثم مروا باخرى بدی کې بل وخت یو جنازه تیر شو فاسنو علیہ شرانو دی خلقو د د پرابطه کې داسی ویل چې کان یو بغض الله ور منافق و الله و رسول خوخ نو د الله او رسول نافرمانی به کول او په دې کې کوشش کو سو منافق بو کافر. نبی علیہ السلام ویل واجب د د پانم واجب شو نو په دې کې عمر رضی الله تعالی عنہ ویل ما او تل یا رسول الله ما واجب څه شی واجب شو استفهام. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل هذا اسنید مالی خیرات د بانی د خیر صفته مولا کو ندله جنت واجب شو و هذا اسنید مودی بل مانی مو سنا او صفته مولا ک د بدای نفوجب له النار بس ور ولا واجب شو. انتم شهداء الله فی الارض تعسو شهداء الله سیفز مکه کی صحابه وته وی نو شهادت چی دی د اهل الفضل او د صدق چی دی دا چغه علماء خخلکی ور فاسقان نه زکه فاسقان به فاسقانو باندې د خیر گواہی کوي جره خ سره چرسو به را کول به چرسو ګرا سره عمل کوي نه ګره دا خبرې نه دي شهادت د نیکانو دلته دي او به انتم شهدا چې دا تشریف چې دا تشریف نسبت تشریف د جتا سو د الله گواهان او دا ډیر لوی مرتبه ده د صحابه ګویا کې دا تزکیه ده د نبی سلام خپل صحابه ولر او قران کریم کی مرضی بقرہ کی وکذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء علی الناس. امام نووی وای په شرح د مسلم کی
چې معنا د حدیث دا ده چې ان الثناء بالخير لمن اثنى عليه اهل الفضل. یو چا باندې ښه صفت چې د علما او اهل فضل داغه صفت وږي ښه خلک داغه صفت وږي. وکان ذلك مطابقا للواقع، او دا صفت د دې د واقع سره برابر وي، نه دا سړی همدسې وي نو دا د جنت والاو نه دی، او که مطابق نه سي د ځانه لګي نو بیا داسې خبره ده. او بل دا انده نووي وایي چې یو سړی مړ شي او هغه ښه سړی، نو الله دغه خوالی د خلکو زړونو کې اچي، الهام الله کوي خلکو ته چې د باندې د خیر ثنا ووي، او که بدو عمل والای نو د هغه لپاره په زړونو کې دې الهام اچول کېږي چې را بد سړی د بدو ذکر یې وکړي. وبه قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا داود بن ابي الفرات عن عبد الله بن بريدة عن ابي الاسود قال قدمت المدينه وقد وقع بها مرض، فجلست الى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فمرت بهم جنازه فاثني على صاحبها خيرا، فقال عمر رضي الله عنه وجب، ثم مر باخرى فاثني على صاحبها خيرا، فقال عمر رضي الله عنه وجب، ثم مر بالثالثه فاثني على صاحبها شرا، فقال وجبت، فقال ابو الاسود فقلت وما وجبت يا امير المؤمنين؟ قال قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ايما مسلم شهد له اربعه بخير شهد له اربعه بخير ادخله الله الجنه، فقلنا وثلاثه؟ قال وثلاثه، فقلنا واثنان؟ قال واثنان، ثم لم نسال عن الواحد. عفان بن مسلم الصفار بسند سليمان البخاري ده حديث نقل كي داغ استاد په دې حدیث کې داود ابن ابي الفرات دی. داود ابن ابي الفرات چې د پلار نوم یې عمر الکندي، داود ابن عمر الکندي ابي الفرات کنیا هغه روایت د عبدالله ابن بریده نه کوي، د ابي الاسود نه، د ابو الاسود نوم دی ظالم ابن عمر ابن سفیان الدیلی یا الدولی، مشهور نحوي دی، اول من تکلم فی النحو بعد علی ابن ابي طالب، اولین کس دی چې په نحو کې خبرې کړي دي وروسته د علی ابن ابي طالب رضی الله عنه. او ددنا لا حديث نقل له او ابو الاسود قدمت المدينه زم مدينه من ابي ترالم وقد وقع بها مرض، اي كي مرض واقع شو چې دای بمړ کېدل، كتاب شهادات کې دادي وهم يموتون موتا ذريعا، وبار غلي او مدينه کې داخله بداسي ډېر مړ کېدل زرزر. فجلست نزكين اسمد عمر بن الخطاب رضي الله عنه سره نو جنازه تیر شو، نو دي خلکو داغي مبارکي د خیر خبر یو کړ، نو عمر رضی الله عنه ویله وجبت، بیا تیر شو بل جنازه نو هغه باندې خلکو د خیر خبر یو کړ، نو عمر رضی الله عنه ویله وجبت، بیا دریمه جنازه تیر شو نو خلکو د هغه په صاحب باندې بدی ویله چې دا ښه سړی نه و، نو عمر رضی الله عنه ویله وجبت. نو ابو الاسود وی ما عمر ته ویله چې دا څه دی ویله، ما وجبت یا امیر المؤمنین، یعنی چا ته د خیر خبر یو کړ چاته د شر، وجبت د دواړو کې ویلم سره دې چې صحابه په دو باندې د خیر خبره وکړه یو ته د شر وکړه، تا دواړو کې وجبت وجبت ویل. نو عمر سی ویل ما ته سی ویل چې څنګه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل، عمر رضی الله عنه حواله په هغه باندې وکړه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام داسې خبره کړی ده چې هر یو مسلمان باندې گواهی څلور کسان مسلمانان د خیر وکړي الله به جنت ته داخل کړي، نو موږ ویل چې یا رسول الله درې پیو کې، نبی علیہ السلام ویل چې درې مو کې صحیح ده، مونږ ویل چې دوی وکړي، نبی علیہ السلام ویل دوم صحیح دي، بیا یو پوښتنه هم ترې نه کړیم، او یو پوښتنه هم ترې ځکه ونه کړه چې دا ډېر مقام اوچت مقام دی کې د یو خبره نه صحیح کېده، ځکه دا د جنت او د دوزخ خبرې دي. نو دا دلیل شو په دې باندې چې ثناء علی المیت دا د میت دپاره حکم پې کېدلی شي چې الله به وبخښي د دې سره. باب ما جاء فی عذاب القبر، عذاب قبر پر رابطه باندې چې عذاب قبر شته که نشته، او دا الله دا قول استدلال کی امام بخاری راوی، اذ الظالمون فی غمرات الموت والملائکه باسطو ایدیهم اخرجوا انفسکم اليوم تجزون عذاب الهون، الهون هو الهوان والهوان الرفق، وقوله جل ذكره سنعذبهم مرتين ثم يردون الى عذاب عظيم، وقوله تعالى وحاق بآل فرعون سوء العذاب، النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة وادخلوا على فرعون أشد العذاب. عذاب قبر كي دلائل دا كتاب السنة موجود دي، او دا اهل السنة والعلماء بده باندي اجماع دا چه عذاب قبر شتا، او اقلیم سا معنی دا دي نشتا چه الله انسان تا دا روح واپس کی، او پاقی باندي الله تعالى دل عذاب پا قبر کی ورگی، ذکر الله پا دی باندي قادر دا، الله دا شان سرت سلر خبرانه دا. بیا دام کېږي چې د جسد ته ورکړی شي، د روح ته ورکړی شي، دواړو ته ورکړی شي،
او د دې معنی نشته کمړې سوزول شوی یا ټوټي ټوټي شوی یا حیوانات خوړلې مرغانو او میانو ام الله په دې قادر دی ځکه الله قدرت کامل لري په دې باندې چې انسان دوباره راجمع کی نو دا خبره بعیده مګنه د الله په شان کې او به په دې باندې علماو قول کړی دی چې وقد كثرت الاحاديث في عذاب القبر حتى قال غير واحد انها متواتره وارد ورود دا حدیث په باره د عذاب قبر کې بالکل متواتر اندازې ته رسیدلی دی ښه نو کله چې احادیث په یو مسله کې متواتر راشي متواتر هغه حدیث چې په هغې کې موافقه په دروغو باندې امکان نه لري د متواتر حدیث خپل شرایط دي نو بیا په دې کې انکار کول دا غلطه ده دا د دین او د عقیدې یو مسله شوه یو څه خلک په سابق او دارنګې په موجوده زمانه کې د عذاب قبر نه انکار کوي او دا دلیل نیسی چې کوم احادیث پای کې راغلي نو هغه احاد دي امام بخاری وایي چې هغه احاد نه دي بلکې متواتر ته رسیدلي دي او دلایل په دې کې راوړو د آیاتونو نه قرآن هم اشارتن بعض آیاتونو نه دا خبره ثابتېږي یو د هغې نه دا قول ولو ترائدي ظالمون که ته وینې په کوم وخت کې چې د دې ظالمانو نه الله روحونه اخلي دوی په سختۍ د مرګ غمرات شدایت د مرګ د ترابې د ولو ترا جواب محضوب دی اے ولو ترا زمانہ غمرات ام لرأیت امرن فضیعا کدری دا روح دا وطل حالت بین انسان اشنا حالت بی احالت دارا چی ملائکو با لاسو ندری تا آن اگدک کری والملائکتو باسی تو ایدی ہم دا پارا دا قبض دا رواح و توائب آخرجو انفسکم دا از نفسون را او باسی دا روحونا دا خپل جسدونونا ندری دا کی وی حدیث کی راجی دری دا روحونا با پدی بدن کی خوارش نہ بھرا ملائی کی بھی شاہ شاہ بانو ڈبئی ہوئے وہ چروح راؤ بس علی امت الزونا ذا بل ہوں ول ملائی کا تو باسی تو عیدی امداد مر پوکھ ملائی کی دی تلاسن اگ دئی اگ دول دہ وہ لو دو پارا یزیبون وجوہم واد بارا ہوں ہون باز نسو کی دی ابو عبداللہ امام بخاری ہوئی چھ ہون او ہوان اگا عذاب تو لے کی گی چھ اگا عذاب سخ عذاب ہوئی ہون او ہوان امام بخاری ہوئی اگا عذاب تو لے کی گی چھ اگا سخ او هاون چې دې دا به نرمۍ ته وي هاون سنعذبه مرته ان دام دلیل به دی باندې یو عذاب دنیا کې او بل په قبر کې یو روایت دا سی نقل په د تبرانی نه په اوسط کې مې عباس ته جلان هونه چې نبی رسول الله یې ورځ خطبه د جمعې ور کوله په خطبه کې ویل او ځا اخرج یا فلان فانک منافق اخرج یا فلان فانک منافق ارګه او ځا پلانې ته منافق ته منافق نو هغه حدیث تفصیلی ذکر بیا په هغه کې دا و چې ففزع الله والمنافقین الله منافقان رسوا کړ نو فهذا العذاب الاول دا یو العذاب والعذاب الثاني عذاب القبر بل عذاب الله دې ته قبر کړ ملائکه به وایي په دې مخونو په دې شاګانو باندې د روحونو د استلو په وخت ثم يردون الى عذاب عظیم به جهنم ته دا رنګ په دې باب کې بل آیات راوړې امام بخاری چې وحاق بآل فرعون شو العذاب فرعون دا قوم پوری ملحق شو بد عذاب چې په دنیا کې غرقې دلو او بد عذاب د دغی نه لاړ اورته هغه سور عذاب سره ان نار یوردون علی غدو و عشیا دا نار بدل د سوی عذاب نه چې د دې هغه سوی عذاب سو اور دې چې دې پیش کیږي سحر او بیگا په قبرونو کې و یوم تقوم الساعه و چه کل قیامت قائم شنو بے با او ویلشی ادخلو آل فرعون سو العذاب بے جهنم تا داخل نو دا قرطبی وی چه دا آیات دلیل دی جمهور علماء وی پا دی خبر باندی چه دا عرض چه دی انار یعرزو ندا پا برزخ کدیم یعنی قبر کدی زکا و یوم تقوم الساعه پا دی دلیل دی چه ترسو دنیا وی ندی با دی غور تا پیش کیگی بیگاو سبا او چې کله قیامت راشي نو به الله فیصله وکړي چې زدا ورته داخل کی سوء العذاب نو مراد د سوء عذاب نه به عذاب د جهنم دی ځکه عذاب د جهنم د دنیا د عذابونو نه ډیر زیات سخت دی او د برزخ او به لیکي قرطبي چې وه هاذه الايه المكيه اصل في الاستدلال لعذاب القبر دا آیات د مکی سورت سره تعلق لري دا اصل له په استدلال کې د عذاب قبر د پاره وبه قال حدثنا حبس بن عمر قال حدثنا شعبة عن علقمة بن مرثد عن سعد بن عبيدة عن البراء بن عازب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أقعد المؤمن في قبره
أتي ثم شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فذلك قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت فدي باب كي مام بخاري بل حديث راولي ده حفص بن عمر حوذي بو سند سرد آغا استاذ شعبة بن حجاج آغا ده علقم بن مرسد نروات كي آغا ده سعد بن عبيدنا آغا روات ده براء بن عازب رضي الله عنه مانا كي ده نبي صلى الله عليه وسلم نام نبي عليه الصلاة والسلام فرمائل إذا وقعد المؤمن في قبره كلش مؤمن في قبر كي كينا وليش ندتا راو سيشي اوتيا ندتا راو سيشي رازي سوك دو ملائكي نكيرو منكر سوال جواب تي كي دلتا حديث مختصر راو نبي عداد فسوال جواب كي قوائد ري خبره كي جلا إله إلا الله وأن محمد رسول الله رواد أبو الوليد كي چكم مسلم راو كي دادي ذا سويلة في القبر كلاش قبر كي تبختنا وشي ندابا قوائي وركي لا إله إلا الله محمد رسول الله نو دا د د د گواہی او د د د کامیابی دل د دینه تعبیر قران کې شوې ده په دې آیات کریمه کې چې ثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره سوره ابراهيم وشتم آیات الله په دلیل او په کلمه د توحید باندې مضبوطی یثبت الله کله کواله ورکی ثبوت سره الله زړه کې دا خبره اچولی عقیده په دې باندې دنیا کې جوړی نو اخرت کې جواب ورکی يثبت الله تثبيت قلبي چې دنیا کې د زړه په پردو کې نغښتیدا کلمه طیبه او عقیده دې باندې جوړاونو قبر کې به دې جواب ورکړي په حیات دنیا په دنیا کې به دې باندې مضبوط نو په آخرت کې به الله مضبوط کړي دنیا کې تثبت داو کله چې دنیا کې د دین په باره کې به دې باندې فتنه او امتحان راته نو دا د دین نه وته لکه حدیث کې راځي کچا وجو کچا په اور باندې سوځو نو دا د دین نه ګرځید نو دغه شان ته به الله دلته ثبات او استقامت په آخرت کې په قبر کې ورکی چې کله د نه سوال کیږي په قبر کې او دارنګ په محشر کې په هر ځای کې به د سره دا عقیده او دا کلمه دا حدیث بیا مؤلف وروسته په کتاب الجنایز کې تفصیلی راوړي دارنګ کتاب التفسیر کې راوړ دلته مختصر ذکر کړ وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة بهذا وزاد يثبت الله الذين امنوا نزلت في عذاب القبر ام دا روایت امام بخاری په بل سند سره نقل کی چپایی کی شعبہ دا روایت کی دا خبرم زی تکړی چې یثبت الله الذين امنوا دا نازل شوی دی فی عذاب القبر فعذاب القبر کی بهذا معنا بهذا الحديث شعبہ دا مخک حدیث نقل کړی دی و پای کې دا خبره زیاته کړې چې ثبت الله الذين امنوا دا نازل دی په عذاب قبر کې یعنی احوال دا بنده په قبر کې هغه ته بدی کې اشاره شوی دا ذکر په قبر کې فتنه شته فتنه جرا سوال جواب او دارنګي عذاب ته شامل ده و به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثني ابي عن صالح قال حدثني نافع ان ابن عمر رضي الله عنهما اخبره قال اطلع النبي صلى الله عليه وسلم على أهل القليب فقال وجدتم ما وعد ربكم حقا فقيل له أتدعو أمواتا فقال ما أنتم بأسمع منهم ولكن لا يجيبون علي بن عبد الله المديني رواية إمام بخاري نقل كي شداغه أستاذ بديك يعقوب بن إبراهيم دعوغا تخبرت لان رواية كي أبي إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف اغه روایت د صالح ابن کیسان نه کړی دی او اغه د نافع نه شداد ابن عمر مولا دی د ابن عمر رضی الله تعالی عنہ نه اغه روایت کړی نافع اغه وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم وخاره شپه قلیب د بدر اغه شړ کوی چې پای کې ابو جهل او امیا او عتبه او شیبه سنادید د قریشو د بدر په ورځ باندې نبی اسلام ورغورځولی او اغه باندې آلته عذاب نبی اسلام ورته ویل وجدتم ما وعد ربکم حقا الله چې کوم وعده تاسو سره د عذاب کړی و اوس ته معلومه شوه دا خبرې ورته وکړې د چا نبی علیه الصلاة والسلام ته وویله قائل لدی عمر بن خطاب لکه مسلم کې چې دې ته وضاحت د دې شوې عمر صاحب ورته وویل اتدعو اموات یا ته مړو ته اوازونه کې نو نبی علیه الصلاة والسلام وویل ما انتم بأسمع منهم نسې تاسو ډیر زیات اورېدونکي زما د قول د دوی نه چې زه څه وایم خو خبره داره ولکن لا یجیبون یعنی هغې د تاسو نه خاوري چې تاسو کومه خبره زما اوري هغې مه اوري خو هغې جواب نشي ورکولی ځکه به جواب قادر نه دي نو دا صریح دلیل شو په وجود د حیات په قبر کې نو چې حیات شي نو هغې سره عذاب هم شته که د نبی علیه الصلاة والسلام دغه اواز دی اورېده
نبی علیہ السلام توبیخ دیتا ورکو داروس تبیا مفصل راوی روایت امام بخاری پا مغازی کی وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروان ابي عن عائشه رضي الله عنها قالت انما قال النبي صلى الله عليه وسلم انهم ليعلمون الان انما كنت اقول حق وقد قال الله تعالى انك لا تسمع الموتى عائشه رضي الله عنها بصحابه كذي مخالفه وجه مريو ودي حديث جواب كيا رواه عبد الله بن محمد ابن ابي شيبه امام بخاري استاذ يغد سفيان ابن عيان روایت کی هغه د هشام ابن عروانه هغه د خپل پلار عروه ابن زبیر نه روایت کی د عائشه رضی الله عنها نه شاغي رد کو پر روایت ابن عمر سابقه بان ما انتم باسمع منه وی ویله نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدا خبره کړ نه ما قال انهم لا يعلمون الان هغه پدې باندې پویږي چې زه سوي ما انما كنت اقول حقا چې ما او ته څه په دنیا کې ویل نو هغه حق باقی دی په دا خبره انده کوي چې دی په قبر کې وو ذکر اللہ و انک لا تسمع الموتا تمرو تا اور اول نہ شکوله خدا دینکار دا عائشہ دلیل نه دی چې دا او نه منافات د دې سره دی چې مخ کې تیر شو ذکر سما چې دا ابلاغ صوت د مسمعنا په غوګونو د سامع کې نو ابلاغ چې کوي هغه الله کې الله دوی ته आवाज اوري د نبی سره سم आवाज دوی ته واورو او آیات کې خو مثال دے دا کافران چې دا کافران په شان د مړو دي دا ستا خبره ما نه پوهیږي د مکې والا یعنی څنګه لکه څنګه چې مړي د هغې نه نفن اخلي داسې دین نفن اخلي ستا د خبرو نه هم او په دې باب کې جمهور علماو قول چې دی هغه په دې باندې هغه مخالف دی د عائشه رضی الله عنها د قول نه دې کې فقط عائشه رضی الله عنها یوازې ده چې هغه مړي نه اوري او د هغې کومه حدیث چې دی هغې نه جواب کړي او چې دی ته وګورو عائشه رضی الله عنها د علم هغه کوي چې دی په دې باندې علم لري نو چې کله دا خبره د علم ثابته شوه نو سیمام ثابته شوه هغه که په غوږونو د بدن سره او که هغه په اورېدلو د روح سره او یو روایت د قطاده نه نقل دی مؤلف یې په غزوه د بدر کې ذکر کړي چې احیاهم الله تعالی دوی مړي دي خو الله په دغه وخت کې بیې ته ژوندي کړه حتی اسماهم چې دوی ته دا خبره زما هغوی ته واوري توبیخن او نقمه دپاره د توبیخ او زجر دا بیا بالکل وضاحت او صراحت شو چې الله دغه مرداران ابو جهل او د هغه ملګرو ته بیته روح واپس ته چې د نبی علیه السلام دا خبره واوري نو الله په دې باندې قادر دی دی نه انکار کول نه دي پکار وبه قال حدثنا عبدان قال اخبرني ابي عن شوبه سمعت الاشعث عن ابيه عن مسروق عن عائشه رضي الله عنها ان يهوديه دخلت عليها فذكرت عذاب القبر فقالت لها أعاذك الله من عذاب القبر فسألت عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عذاب القبر فقال نعم عذاب القبر قالت عائشة رضي الله عنها فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد صلى صلاة إلا تعوذ من عذاب القبر دا حديث امام بخاري تخبل استاذ عبدان عبد الله بن عثمان بن جبل پرواد سر نقل کی شراغه استاذ بدی کی ابي عثمان دی هغه شعبه بن حجاج نے روایت کی شعبه ما اوریدری دا شخص نه چې د خپل پلار ابي الشعثا نه روایت کې چې د نوم سلیم ابن اسود المحاربي دی هغه روایت د مسروق نه کوي مسروق ابن الاجدع هغه د عائشه رضی الله عنها نه روایت کې د عائشه رضی الله عنها شاګرد تعلیم یې ته کوو دا غلام او چې یهودیان د عائشه رضی الله عنها کره راغله نو د عذاب قبر خبره وکړه نو هغې ورته ویله اعاذك الله من عذاب القبر الله دې د عذاب قبر نه وساته نو عائشه حیرانه شو چې قبر کې عذاب شته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغه پوښتنه دی وکړ عذاب قبر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نام عذاب القبر شته یعنی عذاب القبر حق او ثابت بیا عائشه رضی الله عنها وای فما رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی رسول دینا بعد ما نه رسول زما د سوال نه چې ماته وک صلا صلاتن چې کوم منځ کړی الله تعوذ من عذاب القبر مگر هغه کې د عذاب قبر نه پناه غوښته ده دې حدیث یدا خبره ثابته شو چې یهود عذاب قبر منه جدا شته او بعض حدیث مخکې بدی کې دي چې دی کې اول نبی علیہ السلام انکار کوي ویل چې کذب یهود عذاب قبر نشته بلکې یهود دروغ یا غي عذابی کې مونږ لپاره عذاب نشته خو رسول نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په وحی سره ثابته شو هغه ویل چې به هغه نه رسې امت ته ارشاد وکړي چې د عذاب قبر نه پناه وغواړي وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني يونس
عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أنه سمع أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما تقول قام رسول الله صلى الله عليه وسلم خطيبا فذكر فتنة القبر التي يفتتن فيها المرء فلما ذكر ذلك ضج المسلمون ضجة. إمام بخاري يحيى بن سليمان أبو سعيد الجعفي الكوفينا روايت كي شداغه أستاذ عبد الله ابن وهب المصري أغا روايت يونس نكي يونس بن يزيد الأيلي داغه استاذ محمد ابن شهاب الزهري اغه ما ته خبر د دې حدیث عروه ابن زبير را کړی دی شاغه اسماء بنت ابي بكر رضي الله تعالى شاغه ويل رسول الله صلى الله عليه وسلم ورز ودريد اسماء د عروه چوا دای مور عروه ابن زبير او د خپل مور نه دا روایت نقل کړی دی شاغه وي قام رسول الله صلى الله عليه وسلم اغه ودريد خطيبا خطبه كون کې صحابه و کې نو دو عذاب قبر پر رابطه کی خبر وکړه فذکر فتنة القبر نو یادونه وکړه د عذاب قبر التي اغا یفتتن فيها المرء چې سړی په هغې کې عذابیږي فلما ذکر ذلک کله چې دا خبره یاد کړه تفاصیل سره چې په خلکو باندې قبر عذاب کې راځي ضج المسلمون ضجة مسلمانانو کې یو سخت خفګان او غم پیدا شو او یا یو آواز یې د دې اوچت کړه مسلمانانو. نسائی کې روایت دا راځي چې مسلمانانو یو آواز وکړ زوج المسلمون زوج د ډېر هیبت او د ډېرې یېرې نه د مسلمانانو سې چغې ووالې. روایت د نسائی کې راځي چې حالت بین و بین انا فهم کلام رسول یو زوج مسلمانانو جوړ کړ د دې خبرونه وروسته چې زموږ رسول الله په خبره باندې پوه نه شو. نو کله چې د دې هغه خبرې غلې شوې ما یو کس ته وویله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په وروسته خبره کې څه وویله وغه ویل چې ما ته وحیده دی شوې ده چې تاسو انکم تفتنون فی القبور قریبا من فتنه المسیح الدجال تاسو باندې په قبرونو کې داسې امتحان راځي چې هغه د فتنې د دجال ته نږدې دی یعنی ډېر لوی امتحان راځي ځکه په فتنو کې لویه فتنه هغه د دجال ده. الله دې مونږ ته وساتي چې هغې کې د انسان ایمان ډېر د خطر سره مخ وي او هغې پسې دویمه فتنه هغه د عذاب قبر ده هغه د قبر ده چې په قبر کې انسان نه پوښتنه کېږي او بیا دا غیب رابطه باندې دا جوابونه ورکی او بیا عذاب قبر پکې دی. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه اجمعين. دا قبر لړمانا ماران باور کړی درس ماران باور کړی درس بد حال وی چې سرور کی بندي وان کړی مولا بد حال وی چې سرور کی بندي وان کړی مولا حرام فحشین می امان کړی مولا.